او د حیا او د پردې ډېر لوی برکات دی. شیخ عبدالحق دهلوی رحمت الله علیه ډېر لوی بزرگ دی، ډېر لوی عالم دی. هغه لیکي په هندوستان کې قات راغې، باران نه کېده، غلې نه پیدا کېدې، انسانان په تکلیف کې، حیوانات په تکلیف کې. وی خلق بهر را اوتل د استسقا مانځه دپاره، مونځ کوي، دعاګانې وکړلې، الله ته جرا فریاد وکړه، هیڅ علامه ښکاره نه شوله. خلق پریشان دي چې د باران څه علامه به راښکاره شي، وریځ باران، جرا فریاد خلق کوي، یا الله باران وکړي. دیکھ یو نوجوان الګلی اوخ ورسره دی، په اوخ باندې ډولی ده، په هغې کې څوک ناست دي. دا ډېر خلک چې ولیدل نو دا نوجوان ور مخکې شو تپوس کې، دا څه چل دی چې خلک راجمع شوي دي؟ ویل دا ګیر چاپیره علاقه باندې قات دی، باران نشته، خلک راجمع شوي له سهر نه تر مازدیګره پورې، څه د باران علامې او نه لیدلې. دا لکه ورته اورې کوي زه دعا کوم، امید دی چې خدای پاک باران وکړي. دا دغه خلکو د ډلې نه اخوا شو، په اوخ باندې چې کجاوه پرته وه هغې له ورغستې و، بیا را دې خوا شو. او لږ ساعت پس وریځ هم راغلله، او خلکو په مخ کې باران اورې ښه په شړق شیبو باران وشو. دغې عظیمه ډله کې چې کوم عالمان و نو هغې بیا لږ ته راسه وکتل، او بیا ورنږدې شو. وی څنګه دعا دې وکړه، څه دې وکړل، تا څه وی؟ هغه ورته په دې اوښ باندې زما بوډۍ مور ده، او زه دې مور له ورغلم، ما د هغې د پړونې یو پلو ونیوه، او ما سوال وکړ، یا الله زه د دې بوډۍ پردهدارې زوی یم، که زما د مور ټول عمر په حیا او په پرده کې تیر کړي، یا الله د دې په وسیله سوال کوم باران وکړي. د یوې پردهدارې په وسیله سوال کړی دی، د یو حیاناکې بوډۍ زنانه په حیا او په پردا، د هغې په وسیله باندې سوال وکړه، هغه سات باران وشو. که نن هم حیا او پردا دوباره شوله، د الله رحمتونه برکتونه ټول دوباره کېږي. دې لارو کوڅو ته لږ خیال وکړئ چې دې کې حیا شته، په دې بازار کې په دې دوکانونو باندې لږ خیال وکړئ چې دې کې حیا شته. د یو پردي سړي سره د پردی ښځې څه کار دی چې دا څومره خبرې اترې او څومره په ازادۍ باندې خندا او خوندي کوي؟ دا حیا نه ده، دینه حیا وتلې ده، غیرت نشته. پخوا زنانه چې به چېرته وتې نو په ډېره زیاته پرده کې به وي، ډېر ضروري تک چې به نو ټانګه به راله موټرې، چې ته د ډېر لویو خلکو به ویده ګیر چاپیره علاقې ده، اوس خو هر چا سره موټر شته. پخوا په ټوله علاقه کې یو کس سره به موټر و یا به نه و، لوی لوی خلکو سره. نو ټانګه چې به راله نو د کټ سادر به مخکې او وروسته وته پستن تار اوګنډل، یا بیا ورته بکسوې واچولې، مخکې وروسته به پردې وتړلې شوې، بیا به د کوره بیبي په پرده کې راووتله، ټانګې هغه پرده کې به ننوته کې به ناسته، ټانګې والا کې ناستې نه شو، هغه به په پیدان باندې خپه یې خوا، او به د ټانګې په بانس باندې واګې او چابک به ورسره روان به، پته به ونه لګېږي چې دې ټانګې ته څوک ننوته، بوډۍ ده او که پیغله ده. که د سکول جینکۍ به تللې نو هغې ته به مخکې وروستو د کټ سادر تړلې وو، او اوس په موټر سایکل هم سوره ده، پسې کلم سره لباس کم دی، هغه پړونې کم دی، پخوانی پړونې روک شو ختم شو، پخوانی برقه ختمه شوله، پخوانی مشران زنانه چې په کومه لپټه کې کور به ګرځېدلې، د هغې نه کمزورې پړونې دا د بعضې زنانو په سر دي په لاره کوڅو کې. جامې څنګه وي؟ پرتوت پینځې خدا سے ورجختی لکه لستوڼې، د لاس لستوڼې دی،
کمیس کم دیتا اور سیدل دا کمیس ساخی ترختا اور سیدل کمیس اگر ساخی یو لختا بل لختا دا سی چا اگر ترختا را سیدل نو بڑم تی نخکاری نو دا اسلامی لباسم نرے ادا دا پختنو لباسم نرے ادا دا حیادار مسلمان لباسم نرے دینا پس کا ششلق را پروزی سا عذاب رازی نو دا چالا لاسا دے قوم دا خپلا لاسا چی دے اکرل پا خپلا گلے سلکل دا بلا بیا دا پیغمبر علیہ السلام و متیانو نو دا دون تکلیف من لولے رے برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر اسے بے ذرا باندھ شلق واقع لگزان تو گورا چاگا پخوانی مسلمانان پخوانی بزرگان داغوی بزرگی سے شو دے اسنو تو گور چی بے حیائی کم حد ترہ سے دلے دا اللہ پاک دے مسلمانانو نا دا بے حیائی ختم کی اگا پخوانے حیا پختو غیرت ادے پاک اللہ پاک بیارا ولی دا فتنے فسادن دے اللہ پاک ختم کی امن و امان و صحیح اسلامی نظام دے اللہ پاک را ولی احادیث مبارک کی راغل دی کہ بنی اسرائیل کے او سڑیو گنہگار ناقص امن و تاو وصیت کو زخر زیاد گنہگار ما جس عمر شما روز اللہ تا پیش شما زبوت سوئے ما زخر جواب نشم کولے دیر گناہوں میں کری دی رضا سے کہ چھے زمر شما نما اس وضع ہے اور دیر زیاد میں اس وضع ہے چھے زما بدن ایرش دونا میں اس وضع ہے نبیہ با اغا ایرہ راجا مکے لکہ بازی اڈو کی پکے چھتا روغو سوزے رہے خورو تو دیسے لکہ پکانی میں ادکا لکہ درانجو پشانتے با زنا ما زما بدن زرہ زرہ کے نو نیما ایراوالے او غرطا بوخی جوے او چھے کلا تیزا ہوائی نو ویلو زوے او نیما یو سے پا سمندر لوکے چھے اڑو خدای میں بیارا جمع نکی اڑو جوڑ میں نکی اڑو ما خامخ وطا نشما کچھ ما خامخ کیا دو کہ رو میں دیر تاوان دے تو لومر میں دے گناہ پا کار کی تیر کری دے ما با خدای نرا جمع کی زامن دے وصیت مطابق دے قصے اکر دا حدیث مبارک کی راضی جدا ایرے والو زولے پا سمندر و پا غرون و باندے دا اللہ پاک دا دا بدن زرات راجع مکل غضی تے جوڑ کرو زانتے مخامخ کی فلانیا دا کار دے والے کو دا سے وصیت دے والے کو دے تو یا اللہ ستانا دیری ارے دھما تو مالا کم قسم سزا راکے نما زامنو ستا دا یری ویلی دی چی زارا زارا میں کہتے بس دا عذاب اخلاص شما فی واقعی زما دا یری دی کلی دی فی آو سیم سارے ہو کودا اللہ دا یری دا کار کرے دی اور نور دا اللہ پا قدرتونو پورا پوئی نو نا اللہ گرم کرے ندی پا مالی بدگمانی ولی اکرلا فرض پارسی زبان قادر نیم ان اللہ علا کل شئین قدیر و دا اللہ دا قدرت دا تا معلوم نو چھے نو معلوم پا دیئے ندیو نیوالی و اللہ دا دا اغزرت او قتل چھے زرکی یہ رلی را یہ زمان بخلی چھے سونا گناہ دکرا اگر طول پا نیکو میں دا لبا دا نکرا اللہ او بخل نو دا چاہ پا زرکی چھے دا اللہ یہ روی دے با کامیاب شی اور چھے تقویٰ پر ازگاری دا اللہ یرا پکر نوا دے نا کامیابی اور در بندہ دے ازلتا اللہ گوری دے دن نظر کے کم خیال لازی اغیت اللہ گوری دے ظاہری شکل تر دے نگوری ان اللہ لا ینظر الی صورکم ستارے ظاہری شکل صورت تا گوری نا وَلَا إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ ستاسو دے مال دولت تا گوری نا وَلَاكِ يَنظُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ اللہ ستاسو دے زلو تا گوری وَنِيَاتِكُمْ ستاسو دے نیتون تا گوری
عمل کے نیت تسرے پا کم نیت بانے کے اصل دا زلو دا ارادہ دا نیت دا غطہ گوری پا یہ نیک ارادہ بانے دے کارو کو نا پا دے اللہ پاک او بخی اور یہ نیک کار کرے غل خراب دے پر رکھ دنن ارادے دے صفا ندی پاغے باندے اللہ پاک خوشحالی گی نا الٹا گرفتار بد کی